کسان راغلو پروگرامی جوړ کڅ دا جناب بهترین عالم شهادت او ګډر پهلوانانی راټول کړیو لکه لکه ډیر پهلوانان کله څه زدا واقعیا پڑھاونو مو دربار سخی میا پادشاه کې پروگرام یې خو درې کلامس کې مجافر جتوی راغسته چونکه دا ما سم درسې کې و شم اورته ویل غوې څه زبراش مو صرف پوسټر به صرف نامالی کړی و یار غلې نه و نو پهلوانان پهلوانان راوتلی و ویلو چې راشي دا به مو یې سره و پهلوانان راوتلی نو ما دا پرې مغایا چې څنګه رسول ته راغلی و خلکو ویلو د څه پهلوانان راغلی دي دا به دا و کې مدینه کې شور و مولا ویلو چې څوک داسې شتا څه دي دروس پیو خوله باندې کی چوک نو جامې کې چا سر ناسا یو بل ته ویلو چې لیوانه یې که څه دورا کټا پهلوان دی دریم ځل په دریم ځل پې څه ویلو جناب بهترین علم رسول خدا ویلو چې معلومیږي دي جامې کې دما ورور علي نشته پښتنه یو که سلمان علي چې تا دې څه کور کې روی غواړه څه کله یې روغښت علي راغله ظاهر کې بیمار و اوس د څه وجه دی همدا متخیلو دپاره جناب بهترین علم ورته ویلو چې یا علي درو کسانو خوله به باندې کړه څه بالکل بي باندې کړم سار بي راوړې څه را بي وړم خو زه کور پورې ویرم څه دا خپله توره راواخلم زغره څه نه هر څه ما څه کمرې ته راشه اوس د رسول او د علي بدن کې ظاهري فرق و لباس یو بل بینه راتله نه یې اناوتو د رسالت لباس امامت باندې راغله جامې واچولې زغره پوره خول پوره دسکلی پورا ګوتې پورا کمرباند پورا هر څه پورا راغلو څه کله راووتو بار ورته یی چې یا علي دما والا داستارم ته واخله دما والا ماما اوس په سار کا یا رسول الله نه یاد ویلې نه راکوله ورته یی چې زه کم نه راکوله چې دې امامې باندې به سبا جنګ کېږي نه به په زغره باندې به کېږي نه به په تورې کېږي نه به په کمرباند باندې کېږي نه به زما کمیس باندې امامې باندې به جنګ وي ځکه خالقو مخکې درنه ویل کا چې ته ما خپل جانشین جوړ کړې علی روان شتور و نخپل ویر کا بار هوا تما خبر تا پکرو کو بس اخری خبر ای بیا زاکران و پس فرو غزالی بار هوا تو سلمان ور سرا دے ارسی د مدینه حدود ختم شو چې د مدینه حدود ختم شو سلمان تستون شا چاویرا بس مدینه حد ختم شو چې څنګه دینه نه یاله څورا پرې تم یې ګي اورا پرې د قسم مولا ورته یې چې زبس پس مکه نه چم چې اسمان پرې څورا پرې تم یې ګي زبتا قسم یې چې مولا علی قدمونه از مکه نه شو ورورو اسکیدو چې کلا پانا شو سلمان واپس را اوال ورې ستیر شو شپېلا ورې ستیر شو مدینه کې شور شو خلکو منافقانو خبرې شروع کړې علي بي ویلې وي و داسې پهلوانان نه دي غا داسې تکړه دي غا علي ورسره جنګ نشي کې دریم اورېز تېره شوه څه دریم اورېز شوه خبرې زور واخېست نوري زور واخېست هر څوک یې چې بس علي بي شهید کړی وي بس غبیان ارڅي بهترین علم رووته خلکو منځ کې ودرېد نن به ما ورور علي ارڅي څه چا ما وته زره راک څه غواړي غا به ونه زویر کوم نن د ما ورور علي ارڅي چوک ماوا تا دا علی جرے وکی گا چا چواری زبور نویر کم تول خلق روت چوک تیور کے ناس تو چوک خی طرف تا چوک گز طرف تا چوک قبلی طرف تا چوک بل طرف تا سرگ غلی چا اس پالی روزی سلمان راغلا دا تولو مانس کے چین استا اسمان تا سرگ غلی تول ور تا یہی چا لیوانے شپاس دا سرگ غلی غاب دا جنار چی بل چوک یہی دا جنار بار چی سلمان یہی چا خپل کار کا خپل بکا ما پا کنزی ورستولی پا مغزی بار چی ویلی دو سلمان ولی دو چالی ورو رو آسمان نروان دیو یری چه منده ای که چه زا اوال رسول تا پیغام ویرکم خوشخبری ویرکم زره ورمه وکم ور برچه مولا علی گاگ وکم ودر ایگا سلمان ما دو چوکنه کسی سوائی دو تانا ودر ایگا ودر ایدو سلمان دو یری چه مولا پا بیڑی لار چه مانا چوک مخی نشی چه ما دو چوکنه کسی ودر ایگا چورا پوری زو نگونم ما چوک نشی دی دیو داریگا سب ورنا غواڑی دنیا خطا پکار ندی اگبا تا تا ملاو دی لاسو دارا جو ایمان چختانی ہے سب ورنا غواڑی کما خبر ویل چا او یاری دا خو ما سر نا سوچ نگے کلے سب ورنا غواڑا چا خزدر تاکم غا ورنا غواڑا چا چا ورنا غواڑا چا ورتویا چا معراج بانے کمه درې زره خبرې شوې وې زر خبرې ورته ویلو چې خلکو ته وښیا زر خبرونه یې ویلو چې ښیې که نه ښیې مرضي ده دی او زر خبرې پټې دي غه به چا ته نه ښیې رسول ته ویه چې مغه زر خبرې تا ته وښیې چې کومې پټې دي سلمان
سلمان رمند وقت رسول قدمنو کے سار والا قول يا رسول الله علی راغل جلے مدربان دے سلمان اوغارا سسغوارے ويقول يا رسول الله ما سا دنیا ما تا ضرورات نشتا وقبا ما گتلی الاسو درجو ایمان چختانیم ما واتا دسے وقا چکو میں زر خبر پتے تا وخده مانس کشوی اغام آتا وخده مولا علی ورپسی رو رسی جناب بہترین علم نمی خان سے ورد یہی چا سلمان دا خبر دا تا ندی دا تا علی در تا کردی اتا تا علی ویلی وی مولا علی نمی خان چی خواست سلمان اس خود گتلی ری مانا اس در تا یہی چا چین اول ورد ای خبر وکی یاد خبر و کول دی بار رویت چا بار رویت بزر و نپختن او که سلمان او رو را ما تا خویا چی ویلو چا دویلو خبر ندی اس دما ایمان لاس و در جونم پاساش زدور و چاد سو ماسمار که دور زمان در رسول خبر واری ری سلمان مخی مخی ابو ذر ورپسی سہرا تا ہوا تو یہی چا سہرا کتاب علیم لکلی ما سر حوالاش تا یہی چا سلمان مخی لار مدینہ حدود ختم شو او یہی چا یو چیک سلمان ولیدو پیتا کے وے اکاسی پیتا کے وے اکاسی سیڑیے وے سلمان اور کروان شو بزر ور پسے ورناواتا چکلی ولیدو ور کے اسی محرابوں نو اسی محرابوں کے آتیا محرابوں کے آتیا ممبر لگی دلیو ہر ممبر بنے علی جلوگارو ہر ممبر نا علی خودبال وستا ام دے ویلیو چا زاغا چوکیم چا دکائناتو دکائناتو جوڑی دل دما دل آسا شویری زاغا چوکیم چا انگی میرا سترگ دما دل آسا رکھے جی زاغا چوکیم چا خدا امانا خدرات رکھنے دے جانتو جہنم بزرشو زاغا چوکیم چا دچا دما مینا زلکے واچا والا غاب جانت تا چی کچا ما سر دیخلیو کا غاب دو زاغتا چی